د پښتو رنگین فلم په ډیران جګړه وما اروره دا ډیران دی ها نو ما وی اروره دا د سو پیسو دی یاره وما بس یو خبره ته کوم کنه دوه خبرې نه نه بس یو خبره کوه چې بس اخلم دا سره دا ډیران اخیری په سلور درو پی اوهو دا خو نه دونه پیسو نه دا ته وګوره دوه ثانیه ډیران دی روانه خبره دی صحیح ده خو خیر دی سړی لکه گزارو کی زبدل دوه نیم زره روپیه نه دوه نیم زره خو ډیر لګری درې زره خو بیا راکه کنه دین بی خوبه ستاسو پښتانه صرف ډیرانونو ته پاتې شو وره ما خو پیسې لیکري د جدادونو د دوه خاندانو چې کوم جګړه په منځ کې راغله راغې مې کړې د موټور مې کړې د پراپټې مې کړې په دوم بی ځل مې دا ډیران پیسې لوره دا ها تو سره دا ډیران زما دي تاسو راوړې دی وی ډیران د ماري کنه راغې کې خو پچی نشتا په څه سبا ته نو ولې د څه پچی خیر دا خوستا سره چې نن بوله وایي اره اره تاسو دا برابر دا خوستا سره ماده او درې اوټم اوټم بیخت څنګه بوله واه ټول بی دل مې دا څنګه بوله پیسې دا ما ځای ته رااله تاسو کار کنه تاسو له پیسې کوم درې رانه خدا سي کارو کې چې تاسو به د کرکټ ټیم دل مې فلو غوي او دا شیخ نه دا بس تاسو امپایر شي کله پاتې چې میسو کا ډیران دا هو ټیک تا زما دا جګول چې کمی د خپل ور یو خبرس مې نه ها بس یو ورځ خر ورا بس یو ورځ صحیح دی ورځ یو پکې را امپایر ټیک تا بس اوسه چکرا اوسه ته پکې را تا ولال اوسه یې رښ فاتیا دا څه پیسې به ما لرو نه ها یره جو خوره دی بی خو بس دا خو چنګړیان دی یاره خو ایمان کدا دې ران دې نه په پوریا کې یوړ چې ما نه کا چی نه اځه وې مې تا سرما اسې نه دي گنجي کړې دا په اوپیا تو گنجي شې وې وین ته تا زمانه دا مې او غټو نو دا به تي او دا به سي دا دا دې سو ويو وین دا شي کا دې کنا او په خوږې با ور کې دي په ما مزه وا عمران خان نه عمران خان نو وین ما و دا با دې ټلیفون یا نه ان زمام زمانه به تي بوخت دا به دې چلې زمانه ز ذکر دي دا دې ایران بدل نه نن پدې مې ختم د دوالو ټیمونو کپتانان دې راشي چې تاسو لو اخو
Look at the face of Mohammed Asif. That is just unbelievable. His fast bowling partner Mohammed Amir has put down an absolute lollipop. Wow, what have we just witnessed there? A gutsy shot, a reverse sweep from Ben Stock. That's a good one. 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 ये फील्डिंग तो देगा हां यो वहां का देगा और तो वहां का देगा शाबा अह दाजी गुला अह बॉलिंग रे कुमा और रे तीर बॉलर हम खा करना ये को या को तो कोई जो आउट जे के आउट वो वो तो वाला घोड़ा ना मैं कट पटा ना मन ना मैं विकेट पर मेरे बार करी दादा शाम से दादा पत्थर के काजी दिया का से मुली ये तो अखवाजा दे बॉलर हम अरे सही दादा दादा गुला ये दादा बात वाला ना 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 दे वो तो कम बेवा बल्ला भाई दे सही दादा Razalek Abala. Fudeli da kagister gimirate ka guri yo for one bulkhwe batsman agade agata baluka. Mete gum na tlam ma chaluri khule ga khodi ga kana to to gura di da mamandu alali. Ka wagini da uwar da la cancel kuma gore. Kada bada khapaki ga to pe awala. Superb fast bowling. Allah, the miracle to Quran is in Delhi. Kaba, pachasi, pachasi. Pachasi, pachasi. Pachasi, pachasi. اما یخزی پاوډیران خو سره خور او دغه بوډه ته غره څو نماز تا ده ته با یو ټکو سره را پروزی او جو ټوپو نو ته غره بل ورځه نیکست ان فرما ما با لاکا اوس زکه کوم داړي را من ګټو ها دا والا پکول وای خطا شو نظر دینه لګی Jorida beja makha. Nita tak mabes si cerdik dah begda. Bas aja ya kaya kecapau sada gol tanyo. Bas mungkin aku pati lah. In the air, goal!
Colton, he's gone the next ball. Brilliant from Amir. Pakistan cricket at its best. 1 minute down, next minute up. خوزه دا ناچوما زما د خپل خپيدي دا وسپني دي وسپني ويا ما وره نبي دوا کاوا دوا کاوا ويا ما بوره دا وکټو نه بللي ودريږي ز ګوره به داسې تاوما او وی لړما ما ته په خپل بالين کې دا د وړو کار نه دي اوس پدې پتا لګي ويم پيمانه دي خو کې گا وتا راسا راولا اسه دا ګوره باجو دې ځو اوله وتا ايو ودي گا وکټو ډو دي گا یا بچو ما تا کو پینډوس د ښکاری دا کوم لوی غر و درو راته مو کیتا یا خواش حبیبی پس تر کو می تیار شو ولی یاو دی کما اول خود دا بیټی چارج کنو بیا راځه پال ولی خدای زالیمه دا زما سټایل دی سټایل پس ورشا بیا د سره کا شابه ایدا مالا دا قیسانا پدا صرف اماتا او تاتا پاتیا خا بس وارد در کوا چا خبر دی دا کوا یا تا دا جا پک خیر وا چا پوا ورگتا ای جو پایمان چا دیرا مدانن گتم و متا خپیخ ویلا پیمان کو گت جا پتو ویلا کی چا پاتو دی شابا دا جی گولا دارا تو اج خپیخ ویلا مدبودی دی گنا جا وا کوا سریا وا کنا جی کو پنی میدان تو ویلا پیگو وتا چکناڑی گو اینڈ اون دی سویپ از اٹ گونا گو اوور ہز ہیڈ نو وے نو نو وے یو کین یا لکا وے مٹول چکی چوکے دا باندھی والے تو بال دی او ورن دی مسی کا بی بی رن لا بنا دی خا بی بی لا تا ور کے چن رن لوانی شو بیبی را شکاری کنا یو بالی او شپاگ رن دی گوارے کو چکریو نو آلا دیران تلی دی میں گوائی دے گنجی تمہیں گوائی پاتے رہنے والی پائی تم ماتا خودے پاتے رہا اس تے دا بوڑے بس یو چکا بیچی میں پائی میں پیلا جاؤ گا جی بیبی گوارے غیرت پکا دی گوائی در
I'm going to go to the house. Oh,